السلام علیکم. یو ملګری راغلی دی، بهر ملک ته روان دی، سبا یې فلایټ دی او د دې تقریبا په ټریټمنټ باندې مونږ 3 اورز ولګول. نو کوشش کوئ چې کله هم تاسو بهر ملک ته ځئ نو 10 نه ونیسه تر 20 دن پورې خپل ټایم وباسئ غاښونو علاج دپاره، ځکه چې که په دې کې چېرته مونږ غاښونه لګوو او هغې لیبارټري ټایم چې کوم دی هغه تقریبا 1 هفته وي او یا تاسو په غاښ کې چېرته انفیکشن دی، زخم دی، نو هغې سبسایډ کولو دپاره، هغې ټیک کولو دپاره مونږ پیشنټ ته دویم ویزیټ ورکوو یا دریم ویزیټ ورکوو یا فالو اپ باندې پرېږدو چې کله مونږ ټریټمنټ وکړو هغې نه پس پیشنټ ته ووایو چې کال ورپسې وکړو، 1 هفته پس، 3 ورځې پس چې تاسو د ټریټمنټ نه خوشحاله یې، سیټسفاید یې، یا په دې کې څه ایډجسټمنټ ضرورت شته دی، نو که کله کله پکې ایډجسټمنټ ضرورت وي نو هغه ویزیټ وکړي. که چېرته تاسو بهر ملک ته لاړ شئ او ایډجسټمنټ ضرورت راغلو نو تاسو ته به لکه ډېره مسله وي. نو کوشش کوئ چې خپل غاښونو د علاج لپاره تقریبا 10 نه ونیسه تر 20 دن پورې وباسئ. الله حافظ.